دا یو سوال دی او دا به اخرنی سوال والو. وی چې حدیث کې وی دا رازی ضرور وی من اکرام المیت دفنو، د مړي عزت دا دی چې ته سکې خخې کې. نو آیا دا حدیث زناورو تم شامل دی لکه زناور بم خخې؟ دا هم عزت دا دی چې خخې به، ځکه چې دې کې میت راغلی. الجواب، اول خو دا خبره یاد ساتي چې اکرام المیت دفنوه، د مړي عزت دا دی چې خخې کې، دا حدیث نه دی. دا د بعض علماو قول دی او خبره صحیح ده، لکه دا خبره صحیح ده، خو پیغمبر ته نسبت مه کوه ځکه چې حدیث نه دی. نور دا خبره خو بالکل صحیح ده، د مړي عزت څه دی چې ته خخ کې، دا خبره خو بالکل صحیح ده. او ځکه امام سخاوي رحمه الله دې باره کې دا ویلي دي کله چې دا روایت ذکر کی وي، لم اقف علیه مرفوعا، د دې حدیث سند ما پیدا نه کړو چې پیغمبر ته راشي، بلکې دا د ایوب السختیانی رحمه الله قول لی او صحیح قول لی. خدا د ساروی د پاره نه دی زناور، بلکې انسان چې مړ شي نو عزت یې څه دی چې ته به څه کې خخ به کې. نو سوال درې چې د دغه سره څه وکم، اوس ساروی مړ شو، پیشو مړ شو، منګک مړ شو، دې خخ کمه و کنه؟ نو جواب داری چې ته دې ته وګوره، که د ده د پاتې کېده انسانانو ته نقصان ورکوي، یا هغې نه بینځي، یا تی بیماریانې جوړېږي، نو بیا سجي کوله کنده و کنه مزاری کوته. او که داسې پاتې شو څه نقصان نه ورکوي، نو د سارو او د زناورو د مړو په باره کې د خخولو داسې مسله نه ده څنګه چې د انسانانو ده. ورسېدی بګنه؟ خو دې ته راجې دی چې ته وګورې چې دا نقصان ورکوي او که نه ورکوي، د بین خورېږي یا جراثیم خورېږي، هغه جدا مسله ده. یو دلیل به ته زه بیان کړم په دې باندې. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې روایت دی، عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په یو ګډه باندې تیر شو او هغه مړه پرته وه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی هل اخذتم اهابها، وی د دې نه به هم دا سرمن ویستې وه د دې ګډ نه یا د دې ګډې نه، او هغه به مرنګ کړی وه او بیا به هم د دې سرمن نه فایده اخیستې وې. هغه وی یا رسول الله، دا خو مردار دی، دا څاروی څه دی؟ مردار دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی انما حرم اکلها، سید چې مردار دی خو خوراکی حرام دی، کنه سرمن نه خو فایده اخیستې شي چې رنگ شي او چې وچه شي. نو ګوره، که چېرته د څاروي د خښولو د قشان حکم وې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدلته څه ویلې؟ څه نه ویلې؟ چې خښې کوي. خو داسې ونه وي چې تاسو ولې نه دی خښ کړی او یا دا خښ کوي، بلکې وي د دې سرمن نه هم فایده اخیستې وې. والله اعلم. په دې باندې به اکتفا وکړو، او انشاءالله باقي چې کوم سوالات دي، او ډېر سوالات دي، نه ختمېدونکي سوالات دي، هغه به انشاءالله پر روان نشست کې بیا پر روان هفته کې په دې ورځ ورو ورو به یې پوره کوو. او الله دې موږ له ژوند راکړي د اسلام د خدمت کولو، او الله سبحانه وتعالی دې موږ ټول پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.